دیتا لیلۃ المغفرت ویلے کی دا مغفرت شپا، لیلۃ الرحمت مرتویلے کی دا رحمت شپا، لیلۃ المبارک مرتویلے کی دا برکت شپا، لیلۃ العتق مرتویلے کی دا آزادی شپا، اللہ پاک دا جہنم نہ خلق آزادی، لیلۃ السک مرتویلے کی دا دستاویزات شپا، او لیلۃ البراءت مرتویلے کی دا براءت او دا خلاصی شپا۔ پا حدیث کی دا دنم لیلۃ النصف شعبان راغلے دے، خودی که چکم فضائل دی علماء تی دا امون راوی سر دی دا فضائلو نا چه دی که دا چه ونمون چه ما واغز دا طول پام دیش پا کی اللہ پاک دا خپل مسلمان بندہ سر دا کارو نا کئی، مغفرتم کئی، رحمتم پراوری، دا جہنم نیم ازادی، برکتم پرازی، دستاویزات شپرا دا سڑی ٹیم ٹیبل نکل کی گی، دا طول پا دی کی دا دیش پی حقیقت سشے دے دا دا لسو صحابونا دا دیش پی فضائل را نقل شوی دے، لوی لوی صحابہ، حضرت ابو بکر سیب، علی سیب، دا لوی لوی صحابہ پکی دے، اوف ابن مالک سیب، دا دیش پی سے فضیلت تے، دیش پی کہ بمنگ سکو اغم ذکر کو، دا دیش پی فضیلت سشے دے۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی فقدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلتن، وی رسول اللہ مبارک یوشپا ما تراغے ما سر پروتو یو دم غیب شو، وی چه ذرا پاسی دم اخوا دی خوامیو کتا رسول اللہ مبارک زما پا بستری کم نو او پا کور کم نو، وی خرجت فاذا هو بالبقی، وی ذرا رسول اللہ مبارک بسی اوتم چدا چرتا لارا، وی چه ماو کتا پا جنت البقی کے رسول اللہ مبارک ولار دے، وی ماتا نبی علیہ السلام فرمائی اکنتی تخافین ان یحیف اللہ ورسولہ، اے عائشی تو اویری دی چه اللہ داغی رسول با تاثر کمیو کی مطلب دارے ستاش پا بزبل چالا ورکم ادا کی دیشی۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل چه دا اللہ رسول زما پا ذہن کم دا خبر داغلا چه کی دیشی تا زما پا زیبان دی داش پا یو بل بھی تور کری زکت زما نبی سری لپاسی دی اغور تو فرمائل رسول اللہ مبارک فقال ان اللہ ینزلو لیلۃ النصف شعبان، اللہ پاک راکوزیگی دا پنزلسم شعبان پشپی باندی الى السماء الدنیا، دی دنیاوی اسمان تا، دی اسمان تا اللہ را کزیگی فیغفر لاکثر من عدد شعر غنم کلب، دا بنو کلب دا قبیلی، دا بنو کلب دا بز او کم اغا چیلی چی ساتلی دا غوی دا ویختون زیاد دا خلق مغفرت تی۔ پا عربو کی یو قبیلہ و بنو کلب پہ ارتوین اغا پا طولو عربو کی دا طولو نا زیاد چیلی او بز اغوی ساتلیو، وی دا اغوی دا ویختون زیاد اللہ پاک دا انسانانو بخن پدیش پا کی کئی رسول اللہ مبارک عائشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائل زکا وی پدیش پا مانی عبادت دیر زیاد راگلے۔ علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام فرمائی اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان، چکل دا پنزلسش پشی نبی علیہ السلام فرمائی فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، وی تاسو د شپې عبادتو کئی او د ورځې روجو نیسئ، چې کله د پنځلسمې ورځ راغله او د پنځلسمې شپې باندې عبادتو کئی، بیا نبی علیہ السلام فرمائی چې الله پاک دی اسمان ترازی او یو سو آوازونه کئی، اگه آوازونه تو وکی دی اللہ آواز کئی حل من مستغفر فاغفر له، آیا سوکشتا چه خپل دا گناهونو بخن اغواری او زد آغی گناه ماف کن، زمان استاسو گناهون اشتاو کنشتا، اللہ دا غروب شمس نوالا تر طلوع فجر پودا طول اشپا آواز کئی حل من مستغفر فاغفر له، سوکشتا چه خپل دا گناهونو بخن اغواری او زد آغی گناهون معاف کن، دویم آواز کئی حل من مسترزق فارزق له، سوکشتا چی رزق اغواری، سوکشتا چی زمانہ رزق اغواری، رزق کی گاڑی امراضی، رزق کی کور امراضی، رزق کی خوراک امراضی، ہر صبح کی راضی، اللہ آواز کئی
او بنده اوده دی الله تر سحر پوری د خپل شان مطابق په دې شپه باندې आवाजونه کوي چې سما بندگانو کې څوک رزق غوښتون کې شته دریم आवाज هل من مبتل فاعافيه څوک داسې شته چې په ازمایش کې اخته دي مصیبتونه دي پی بیماری دي پی د کور جنگونه دي پی مسائل دي رزقی مسائل دي ټینشنونه دي داسې څوک شته چې هغه فاعافيه ټینشنونه ورته ختم کم بیماری ختم کم مصیبتونه مشکلات هر څه ته ختم کم دا درې اوازونه رسول الله مبارک فرمای حتا تطلع الفجر تر سحر ټیمه پوری الله پاک د خپل شان مطابق دا درې اوازه کوي او بنده په دې دریو اوازونو کې د یو اواز جواب نه ورکوي څومره د بدبختی خبره ده الله زموږ د پاره صرف چانس برابرای چې دا زما بنده څنګه زه د دې بخنه وکم او بنده چې ود کیږي هغه سره دا فکر نه چې ما ګناهم کړی دا او کنه مې دا کړی ډیر بندگان دا سری چې هغه د خپل د ګناهم پته نه چې ما ګناه کړی دا او کنه دا کړی رسول الله مبارک فرمای 15 شپې داسې دي چې پاغي کې د عبادت وک 15 شپې پاغ 15 شپو کې تا عبادت وک رسول الله مبارک فرمای وجبت له الجنه الله پاک بتا جنت کې داخلي یوش په ليله التربیه د اتم ذل حجې شپه چا عبادت کو رسول الله مبارک فرمای دي لپاره جنت واجب شو دویم د عرفه شپه دریم د غت اختر شپه سلورم د ورکوټ اختر شپه پنځم د پنځلس شپه دا 15 شپې چا عبادت کو رسول الله مبارک فرمای وجبت له الجنه